بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیو زل بیا خپل گرانو کتونکو ته هر کله ویم او زه امید لرم زه تاسو مودغه پروګراماتو نه خروغه فائدہ حاصلوي. گرانو کتونکو ترشی پروګرام کې مخ خپل ګران کار په حجۃ الاسلام والمسلمین هلال حسین توری سره د خمس والا مسالو په باره کې خبرې اترې کړې وې او هغه مو تړې ښې طریقې سره بیان کړې وې. غواړو دې پروګرام کې نن د یوه نوي بحث باندې خبرې اترې وکړو. څنګه حج دی را څو څه خپل ګران کارپوخونه د حج والا مسلې زده کړو. مولانا صاحب زه تاسو ته دې پروګرام کې یو ځل بیا خوش آمدید وایم. ډیره شکریا مولانا صاحب. که تیر شوي پروګرامو کې هم تاسو ګرانو کتونکو ته ډېرې ښې طریقې سره خواږې مسالې مو ګرانو کتونکو ته بیان کړې وې. غواړو دې پروګرام کې تاسو مو ګرانو کتونکو ته د حج په باره کې خبرې اترې وکړي چې د حج څه شي ته ویلی شي او دا کوم ټایم کېږي. جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین وصلی الله علی محمد و آله الطیبین الطاهرین المعصومین. اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو اصدق الصادقين وقوله الحق. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فان الله غني عن العالمين. ده حج مبارکه قرآن مجید آیه مبارکه مولوسته صدی آیه کې خالق حج ذکر کوي. ایوا عظیمه فریضه ایوا اهمه فریضه ده. دا حج عبادت عبادت اجتماعی و سیاسی ده. صحیح. خدای واجب کړی ده ټول عمر کې انسان باندې یو واری ورسته عرض کوو. مستحب حجونه ورسته هم انسان کواشی خلاکه انسان باندې حج زندگی کې اکی یواری واجب کی. یا مثلا نورو شیو وجینا کچری واجب کی کی اغا تو ویل شي چیرا حج انسان نه کدا شي خپل حج نه هټ کر یعنی خپل حج یا کړی دے یا اونې واجب نه ده شوی بلکه بل سواجنه ونی حاج وجیب شی لکا بل چونا نیابات کی حاج وخلی یعنی بل چونا ایب جوړ شی اغه د پورا دو حاج پکار دیو کی حاج پکار دیو کی واجب دی کلا غ قرار دو دی سو تړلو تعهد وشولو دره پیسې دیر کوم ایما پلار پورا یا ایما مور پورا حاج وکا دا حاج هم واجب کیږي. صحیح. ولیکن خپل به ذاته حاج څه انسان باندې واجب کیږي هغه ټولې زندګۍ کې یو واري. صحیح. کله چې انسان مستطی شي یعنی د دې مستطی شونه داس یعنی د دې کوم شرطونه دي هغه او کې پراشي ټیک دی داغه سړی بیا استطاعت پیدا کی یعنی داغه قدرت ورکی وي چې هغه حج ته لاړ شي. وکچېری چا
مثلا حج نه وکړلو خدای د حکم نه یې روګردانی وکړله. دوهم کېدای شي مختلفو اذوانو کې دا سوال راځي، دې په باره کې هم ډېر سختۍ سره اهل بیت علیهم السلام روایت مسشته دي. زه هغه روایتونه یو روایت د امام صادق علیه السلام روایت دی چې شپږم اولاد ارشاد فرمایي څه که چیرې څوک مستطی شي، یعنی د حج کوم شرطونه دي هغه او کې پراوي صحیح کوم شرطونه دي هغه زه وسیم، دا ټول شرطونه وي بغیر د څه وزر نه څه وي چې یا مریض یم یا مثلا یاری باندې یا نور څه وزر پیش راشي یعنی وته پیخ شي صحیح هغه نه سوا که چیرې انسان حج نه روګردانی وکړله حج نه وکړلو و هغه کله دنیا نه ځي هغه به یا یهودی مار کېږي یا به نصرانی مار کېږي. یعنی ډېره سخته ګناه ډېره سخته ده. یعنی یو انسان که چیرې جان بوج کر حج ونی واجب وي څه وزر هم نه لري و هغه که مړ کېږي نو هغه به یا د یهودیت په مرګ مړ کېږي یا به نصرانی په مرګ مړ کېږي. خدایا مو ټولو ته مسلمانو ته دی ګناه نه نجات راکړي. آمین. خب حج ایوا دسی وظیفه ده، دسی مهمه وظیفه ده مسلمانو باندې سه لکه څنګه نور عبادات دي اندسی حج هم عبادتونه یو عبادت ده. صحیح. خو نور عبادتو کې ما عرض وکړلو مثلا زنه عبادت پنځه وخته فرض دي لکه المنش ولو ولس رکوات المنز مو پنځه وختو کې تقسیم کړی ده صبح لوریزی مزدگار مخام مسخوتان زنه عبادت کول کې مثلا یو وروي زنه عبادت لکه روژه شوه کول کې یوه میاشته روژه ده زنه عبادت موقع سره کله هم هغه واقعیا وشي انسان باندې واجب کیږي صحیح لکه زلزلې المنځ شولو نماز آیات المنځ کې المنځو اقسام کې مو ذکر کړی دی. نو دا حج هم یوه مهمترینه فریضه ده عبادت ده. دغه مراسم دی هم سیاسی جنبه لري هم عبادی جنبه لري. صحیح. سیاسی عبادی خدا ته واقعا د خدای عبادت ده، یعنی قربتن الله دغه حج انجام کی. خو سیاسی دات انسان کله حج ته چی لیاره که هم مسلمانو سره هغه میل ملاپی مسلمانو سره ملوولوی مختلف و مسلمانو سره خبری کول دی د هغه درد نه ځان ملمول دی جی. کله حج ته هم ورسیږي حج کې مختلف دنیا نه یعنی تمام دنیا نه مسلمان راځي هر یو مسلمان د بل مسلمان دار نه خبر شي هر یو مسلمان د بل مسلمان مسائل او مشکلات نه خبر شي حتی عقاید نه یو بل ځان خبر کی پکار دی وندې شون سره دشمن شناسی هم حج کې خاکیږي. کله چې مسلمان تمام دنیا مسلمان مختلف و مذاهب ولا یعنی وو مذهب کې ساخو نه دیکم مختلف و مذاهب ولا کسان رسی حج کې ایو لباس کی احرام کی اونچ نیچ وکې نشتا یو خلتا حرکت وی ټول قربانی کوي ټول سعی کوي ټول تقصیر کوي ټول طواف کوي ان در ټول واقعا آلتا انسان ویل شي چې اسلام کې تفرقه نشتا. اسلام یو اسلام ده متا اتفاق و اتحاد وحدت المسلمین ضرورت آلتا واقعا آلتا انسان بیا حس کوي سن وحدت کې سمرا گاٹه ده وحدت کې څونه قدرت جی. خو اما دغه حج څنګه واجب کیږي شرایط حج څه شي بالکل شرایط حج نه دا شرطونه کوم اکثر مراجعو بل اتفاق نقل کړی دي یو عقل ده یعنی پکار ده انسان عاقل وی بالغ وی صحیح یعنی اول شرط عاقل شونه ده دسې نه ده چې انسان کچری لیوانای وی سفیه وی هغه باندې هم حج واجب نه هغه په حج نه پیږي خبر ته سوچ ده جی. لیوانای په حج نه پیږي نه پیږي که هر څومره وسه مال دولت مال وی دولت وی بالغ وی صحیح ٹھیک ده دا دسې شرطونه دي دا ټول پکار ده وی عاقل وی یعنی عقلمند وی لیوانای نه وی بالغ وی یعنی وړ بچی باندې حج نه واجب کیږي واجب نه کیږي اگر چې وړو کې بچای حج کواشي
وړوکې بچای حج کوي شي، حج کوي شي، خو هغه حجۃ الاسلام چې موږ ورته وایو، یعنی د حج کومه فریضه ده، هغه انجام کې مثلا هغه غوټ شي، هغه ورکې بلیغ شي، وایي چې ما الحمدلله ورکې توپ کې حج کړی دی، نه دا حجی نه دی. صحیح، حج ثواب ته ملاویږي، حج کولی شي، خو لیکن د ټول عمر کې چې یو ورته هغه باندې واجب دی، هغه وجوب نه نشي خلاصېدلی، نشي خلاصېدلی څو پورې بالغ نه دی. صحیح، بیا ورسته مسایلو کې شته چې کچېرې یو بچای 14 سال څو میاشتې و هلته لاړلو، احرام وخت احرام یې تړلو، بلیغ شولو، د هغه دپاره حج بیا اصلي حج حساب کېږي. صحیح، بیا ورسته مسایلو کې کېدای شي سوالاتو کې راشي یا همداسې زه بیان کړم، خو لیکن نابالغ کس دپاره حج ثواب خدای لیکي، خو اصل د حج وجوب چې کوم دی، وجوب حج نه هغه نه خلاصېږي، یعنی که ورسته بالغ شولو هغه نه ورسته د حج مستطی شولو، دا ټول شرطونو کې راغلل، هغه په کار دی بیا حج وکړي. بل شرط دریام دا دی چې انسان حج ته تللو کې مجبور نشي، چې هغه یو بل واجب شای ترک کړي، پرېدوي، یعنی مانی حج واجب دی. صحیح، خو یو داسې شای چې هغه اهمیت حج نه هم زیات وي، هغه زه پرېږدم، داسې هغه په کار دی، داسې مسله ماته پېښه نشي که داسې مسله پېښه شوله، بیا مانی حج نه دی واجب، اول هغه کار په کار دی وکړم چې کوم حج نه مهم دی، مهم دی، هغه په کار دی انجام کړم. یا مثلا د حج تللو کې داسې کار ونه شي چې هغه کې زه حرامو کې مبتلا شم. صحیح، مثلا که حج ته نشم لاړ، هغه حرام کار زه نکوم، خو که چیرې حج ته لاړ شم مانه هغه حرام کار کېږي. ایدي مثالونه زه دید پاره چې موږ ګران کتونکي متوجه شوي دا کوم یو شی دی چې هغه حج نه هم مهم دی، یا مثلا هغه کوم یو شی دی چې هغه حج تللو سره حرامو کې مبتلا کېږي. صحیح، هغه یو دا څه انسان مهم شی دا دی چې انسان کله حج ته ځي، که چیرې هغه نموس ته خطره دی، یا هغه وطن ته خطره دی، یا هغه ملک ته خطره دی، مختلفو طریقو سره هغه دشمن لري چې حج ته لاړ شي، دغه واجب شاید دی، اوس دا واجب دغه حج نه واجب تر دی، د نموس دفاع، د مذهب دفاع، د وطن دفاع، دا حج نه هم مهمه دی. یعنی که چیرې حج و دی دغو دوو منځه تکرار راغللو، بیا په کار دی حج وره پرېږده، حج ورسته بو بیا وکړي، خو دغه وخت توانې واجب نه دی چې ته زر زر اقدام وکړې، وایي چې نه خیر دی که څه کېږي وده شي، خو زه حج کوم نه، په کار دی ته خپل وطن دفاع وکړه، خپل ناموس دفاع وکړه، هغه نه بعد بیا مطلب درې. یو مثلا دینه هټ کر، عام امتحان، یو کالج سټوډنټ دی، یونیورسټي سټوډنټ دی، یو مثلا د سکول هغه دی سټوډنټ دی، جی سکول طالب علم دی، هغه سکول طالب علم چې کله حج ته ځي، هغه حج مو کې هغه امتحان دی، هغه اصلي امتحان دی سلانه، که چیرې حج ته لاړ شي دا ټول کالی ضایع کېږي، ضایع کېږي، یو ورته نه ضایع کېږي، کېدای شي استادان هغه سه یوه طریقه وکړي چې وایي خیر دی حج نه راشي امتحان وکړه، نه حج نه زه حج ته څم، بیا څم ذهن پریشان شي، سبق ویریږي، زه صحیح درس نشم ویلی، امتحان صحیح نشم ورکوی، حتی امتحان ته هم ته حج پرېښلی شي. یعنی دا د خدای یو رحم کرم دی مو پاره، څه انسان دپاره داسې تکلیف، داسې حکم خدای نه دی واجب کړی چې هغه حکم اجنه انسان باندې شدید تکلیف راشي، جی هر جو مرج کې هغه زندگی شي، مشکل کې پیښه شي، جی. و بل شای مثلا هغه نه دا څه حرامو کې مبتلا نه شي، هغه کوم شای دی مثلا مانی چا قرضه دی، مانی چا قرضه دی، وعده مو څه کړی دی چې را دغه ورځو کې در کوم، یا هغه ورځ یې هم نږدې شوي دي، اوس دغه وخت زه ته نه لاړ شم، دا صحیح نه دی، حج ته دا صحیح نه دی، حرامو کې مبتلا شوم، وعده مو ور کړی وه چې زه دغه قرضه دی ته دغه ورځو کې لنډوم، واپس کوم، هغه وخت زه مطلب زه ته نه حج ته لاړم، هغه سړی راغله، نو معلومه خبره دی چې زه شل شپې میاشته تېرمه مرسم بود، جی نخ سړي سه ما وعده شکنی وکړله، عهد شکنی مو وکړله، دا هم ګناه کې مبتلا کېږي، حتی مهمه دا دی چې حج پرېږده وه، بلکې دغه وعده ورته ویر کړل، پرهغه خپل کومه قرضه دی هغه ویر کړل شي، ویر کړل شي، بې وعده ځوان
نکه جی مولانا صاحب زه بخنه غواړم یو وړه ودامه کوم د مې بیا واپس راځو تاسو نن را فائدہ حاصل کوم بسم الله ګرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر کیږو یو وړه دامه ده بعد یا ولی گرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یم مناسب تاسو ډیر ښه طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته غو شرطونه چې کوم حجی سړی باندې وجه کیږي تاسو هغه مو ته بیان کول جی د حج کوم شرطونه دي مو عرض وکړو یعنی ایمو دین اسلام سهل انګری دی یعنی سهل معنی اسانتیا دی جی هیڅ قسم ته دین کې مشکل نشته فقط دین نه ځان پېول دي که دین نه څوک ځان پوي کی بیا نه المنز مشکل دی نه روژه مشکل ده نه زکات مشکل ده نه خمس مشکل ده و نه حج مشکل ده ډیر یعنی خدای لیارې د سید ته برابرې کړې دي چې کدا نه د ما بنده د سی وکا کدا نه وی د سی وکا خو دین نه ځان لری نه کې لری نه جی څلورم شرط هغه د دې چې په کور د لیارې ازادي وي یعنی کچې مو سه پیسې اشتا مستتی شویم دا ټول شرطونه مو کېشتا جی خو لیارې باندې شو لیارې باندې ټیکټ نه ملایي کی مشکلات دي یا لیار کې مو سیلې بي ته خطر اوي زه پر چنور نه وزم یا بل ملک نه بل وطن نه سو وزم لیار کې مو ته شدید خطر دي مو ته پاته دي ځلته مو ته خطر اشتا دي مو سیلې بي ته دغه وخت هم بیا انسان حج پر اخلاص شي صحیح یعنی د لیار خلاصه خلاصه شونه یعنی لیار امنیت دا مهم دی مهم دی خدای د پاره خدای په نشته دی انسان سلیو ډیر کې مات لري صحیح بل پنځم شرط دی چې انسان مستتی وي دا نور شرطونه کسان دا نور شرطونه هم و څلور جی عاقل وي بالغ وي بالغ وي دا خو ټول دي کنه چې زور عاقل او بالغ دي اکثر مثلا یو نیم د لیوانای وي سفیر دی کوي ټول د عاقل وي بیا 15 سال نه بعد بالغ شي یا جلکی یا 9 سال نه بعد بالغ شي یا کومی مجبره ما خیلی دادا زنوی زنو ده نوی نوی لیاری مثلا اکثر ده مثلا امنیت لری خود زنه وقتی ده مو سرو برو شو بل مستتی مستتی شونه یعنی دقا نور شرطون هم پکار ده اگه که موجود موجود بی اگه نه یو شرط ده بدن ده یعنی اگه صحت پکار ده صحت کاملی بی صحیح صحتمند بی بیمار نوی نوی کچی ریو انسان پیسه لری خو آقا هشتا نشید لن اخ تایم که سکون تایم که بیمار اخ تایم که سکون تایم که دا بیمار ده دا هشتا نشید لن ده حج تواب نشی کوای حج اعمال نشی کوای نشی کوای مریض ده کمزوره ده صحیح بیا برست دی بانده که داشی سوالات روشی بحث اپ کهو چه آیا آریو مریض مثلا آیا سکیت ده تنه بیخی یعنی اصلا حج نخلاشو یا نه پیسه و سراده مستدیش ولو دینی بیا چشتا که داشی سوال راشی صحیح بل لیاری که هم څه دغ د پوره ممانعات نه وی یعنی لیاری امن وی ټیکټ ملوي کی وغیرہ وغیرہ څومره څه مشکلات دي ټیکټ ا پوره ویزه پوره دا ملو شي نو دوم ستاتی دي بل وخت ور سره وی جی چیر وخت ور سره وخت ور سره وی مثلا یو سړی نه دا نور شرطونه ورکی دي خو هغه څه وخت نشته یو د سینو کار دی څکه چیرې انده وشپورېزو کې دوه 8 لور شي انکاری چی چټی نه ملي صحیح وخت نه لري کنه دوه جی یو مثلا بل څه د ضروری کار دی س هغه کار په کار دی دو وکی وکی وا هغه ټیم انده ټیم د 8 تا خلکو کې چی مثلا لکه ته سوال هم اول کې وکړل چې کوم ټیم کې نه در هغه ذل حجه میاشت کې حج کېږي عید قربان ذل حجه لسم ورځې عید قربان دی کنه جی ساته قرباني کېږي ذل حجه میاشت کې او کار د دې څه دومره ټایم وی چې حج ته لاړ شي د حج اعمال او کې دوباره هم واپس راشي او دې ته څه مشکل اپیخ نه شي صحیح یعنی کچېری نوکری ختميږي یا غي ذات ختميږي یا مثلا بد څه شدید نقصان او ته ملويږي چې هغه زندگی بیا ورستا په مشکل برخورد کیږي مشکل تو سره رو بروي بیا هم دني حج واجب نه دی وخت صحیح بل دا څه هغه څه دومره مال وی پیسہ دا استطاعت کې دی یعنی مستطیش باندې کې بل شرط دا دی چې
هغه سره دوره مال او دولت وي چې هغه حاج تاونی لوړ شي، صحیح. حاج نار واپاشي، خپل خرچه آیا وکي، یعنی حاج کې قرباني نه واخله، آنه جانه کرایې ارز پوری زادو راحله، یعنی دی ټیکټ نه واخله، خرچ خوراک ارز پوری آنه جانه دا سره وي. او دا دین تللی و راتللو وخت کې څومره دا وخت لګیږي؟ میاشته یوه نیمه میاشته هر څومره لګیږي؟ کوم دی کسان دی هغه څه دینی نفقه واجب دی، یعنی دی باندې واجب دی چې هغوی ته خوراک ورکړي، چکاک ورکړي، د هغوی علاج وکړي. هغو کسانو ته په کار دغه وخت هغه خرچه هم دی سراري جی، داسې نه دی چې ماس ماسه دوره پیسې برابر شوي، مثلا څلور لکه فرض کړه، نن سبا څلور لکه ښه دي جنډان، څلور لکو کې زه راشم لوړ شم، دا خو پردي مساوشه واجب دی، و هلته خولخانې ته څه نشته، نه دي پاتې. نه نه دی واجب داسې وخت کې، په کار دی هغه خرچه ټوله تو سره وي، آنه جانه څوره کېږي، و خولخانې ته اتاوي چې چاته محتاج نشي. و دینه هټ کر یو بل شاید څه، که چیرې یو انسان دغه حج ته ځي، دغه ټوله استطاعت ورکې دی، مثلا د ما کوم ذکر وکړه، بدن سالم دی، لارې خلاصې دي، وخت ورسره دی، مال ورسره دی، ٹھیک دی، دا ټول شونه دي. خو لاکن دا چې کله حج ته لاړ شي، حج نه سر وپا شي، هغه هغه کار و بار شه خرابېږي، خراب شولو، یا مثلا نوکاري خرابېږي، وروسته حج نه څه وروسته راشي په عذاب واوړي، یعنی حج واجنه جی، ای حج واجنه دغه په عذاب واوړي. داسې سړي نه هم بیا حج واجب نه دی، نه دی، نه خدای ډېره اسانتیا د شکې کړي دی جی. دغه د حج مستطی شونه شرطونه، اول هغه عام شرطونه څلور، او بیا د حج مستطی شونه کې چې صحت مند وي، لیاری خلاص وي، مانع نه وي، مال ورسره وي، او کسب ته هغه کاروبار ته هم نقصان نه رسیږي. که چیرې هغه نقصان ته کسب ته مثلا ځنه کسان دي هغوی حج ته لوړ شي، سره شي هغه مثلا ختم شي، وي کسب و کار ټول ختم شي، یا کوم مالک دی هغه ته وایي چې نه وشه ضرورت تا نشته، دی هغه کسب و کار خرابېږي، داسې وخت کې بیا دا مستطی نه دی جی. مولانا صاحب زه به داسې یوه پوښتنه دغه وکړم، که څنګه تاسو اشاره وکړله، خو خیر زه غواړم چې تاسو موږ ګرانو کتونکو ته دې باندې نور وضاحت ورکړي. که څنګه یو کس ته هغه سره پیسې شته چې هغه حج وکړي، خو پیسو سره سره هغه ته د نورو شي ضرورت دی، مثلا هغه ته د واده ضرورت دی، یا مثلا هغه ته د کور جوړولو ضرورت دی، که غواړي هغه کور جوړ کړي یا واده وکړي، بیا ورسره پیسې مثلا حج نه کمیږي، د دې څه حکم دی؟ دا هم د الله رحم کرم دی مو باندې، چې مجتهدینو دا شونه نقل کړي دي، ذکر کړي دي، څه که چیرې یوه انسان صادره پیسې شته چې حج ته تلا شي، راتلا شي، قلخانې ته دغه خرچه دغې میاشتې د څوره ټایم سادو هلته وي، دوباره رسیږي، ورسره دي، او کسب و کار یې هم نه خرابېږي، خو دې نه هټ کر هغه ته نور شدید ضرورت دی. شدید ضرورت دا چې مثلا هغه ته واده ضرورت دی، یا خپل ځان ته واده کوي، یا زوی ته واده کوي، واقعا واده شدید ضرورت دی. او د کچېرې دا لاړ شي حج ته، دا په مشکلاتو روبرو کېږي، مثلا واده بیا نه شي کولی، دا واده بیا سا کولی نه، مثلا وطن خال کې وو، ټوله یو بل هغه نه پوهېږي، د سرمایې نه څه یو ورته هغه لاس نه کومه پیسه دی، هغه لاړله، بیا ورسره څو کاله به انتظار کوي، یعنی هر جو مرج کې ډېر مشکل، شدید مشکل کې پریوځي. کور مې نشته، کور مې جوړولو، خو حج نه واجب شو، د حج ته لاړ شم، کور بیا خو دی نه، کله تا ته څه دومره ضرورت دی چې واقعا تا کور شدید ضرورت دی ده ته، او دغه حج تللی سا او بیا راتللی سا هغه کور نشي بیا جوړوي، اسمان سي کوړاوي، شدید زندگی د مشکلاتو کې پریوځي. داسې سړی ته پکار دی چې حج ته ماتي، اول واده وکړي، کور برابر کړي، هغه نه بعد انشاءالله خدای توفیق ورکا چې حج مستطی شي او بیا حج ته لاړ شي جی. مونږ زه دا یو اخري پوښتنه درنه ده غواړم، چې که یو کس دی چې هغه سره پیسې هم شته جی، مستطی دی هر څه دی، خو صرف دا دی چې هغه خپله حج ته نه شي تللی جی، بیمار دی یا څه نورو مشکلاتو وجه نه جی، د دې سي دې سړي څه حکم دی؟ کسه ما مخکې یو کیسه وکړه بیمارۍ والا جی، مختصر که چیرې یو داسې سړی دی چې هغه بیمار دی، معذور دی، خو داسې معذور دی، داسې بیمار دی، یعنی حج ته نه شي تللی، معذور حج نه دی، صحیح، څه امید نه لري چې زه به ورسته هم حج وکم، حج وکم ښه به شم، مثلا داسې مریض دی چې هغه خپل حج ته نشي تللی، نشي تللی، حج اندې سړي نه واجب دی، خو لاکن دا سړی حج ته نشي تللی، او دا امید هم نه لري چې زه حج ټیک به شم، ټیک به شم، حج ته لاړ شم، صحیح. دا په کار دی یو سړی نیابت کې وسته، یعنی پیسې دا ورکړي، خرچ خوراک هر څه آنه جانه ټول هر څه ورکړي، څوک په دې راضي کړي چې هغه دې دپاره لاړ شي،
دی نیابات کې حاج وکي حاج وکي د دې نایبي ټول ارسه اندخ سړی د پوره ادا کی او کچری نه دا سړی مړ شولو دا بیمار مړ شولو مړ شولو خپل زندګی کې نایب نه واستولو چې نیابات کې د دغ سړی حاج وکي هغه کسان څو ورسته وارثان پاتې کیږي د دې وراثت نه سورا شاید څه هغه پاتې دی هغه نه پکار دی چونکې حاج هغه نه واجب پاتې دی د هغه پکار دی د هغه نیابات کې بل څوک واستوي یا خپله ورته لاړ شي هغه سړي دپاره پکار دی حاج وکي ادا کي ویلې هغه ګردنې د هغه حاج پاتې شوی دی و هغه کس هغه مریض دی خو امید لري چې نه دغه ذلحجې میاشتې کې زه نشم د سه کال بیمار یم خو بلکل ته خو الحمدلله جوړ بشم ښه کي داسې سړی که چیرې صحتمند شي ټیک دی صحتمند شي نه هغه نه بعد پکار دی څه دا حاج ته لاړ شي یعنی هغه نه بعد حاج مستطی دی صحتمند شو بلکل ته صحتمند دی پیسه او سشته دی هر څه سشته دی پکار دی څه هغه حاج ته لاړ شي یعنی خپلې مرضۍ سره ته حاج نشې پرېښلی صحیح مناسب زه تاسو ډېره ډېره مننه کوم ان شاء الله نورو پروګراماتو کې به تاسو نه مو د حج ولا نورې مسالې ښې طریقې سره زده کړو زه تاسو ډېره ډېره مننه کوم اوسه وخت اوس پای ته رسېدی ګرانو کتونکو دغه پروګرام اوس موږ پای ته ورسېدو راتلونکي پروګرام پورې زه تاسو ټول خدای باندې سپارم الله په امان اسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا واستغفرك لما تعلم وأسألك خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب برحمتك يا أرحم الراحمين